جانانا شراب یې درکړه په کوم جام کې، په بڼو مې ستوري بل شو په ماښام کې. جانانا شراب یې درکړه په کوم جام کې، په بڼو مې ستوري بل شو په ماښام کې. د پښتون باغ بلبل لاړ خسرت وې، د پښتون باغ بلبل لاړ خسرت وې، پوره کېږي تاریخ په الف لام کې. السلام علیکم کتونکو اوریدونکو، د غني خان بابا د دو شعرونو سره حاضر او دا بل کلام دی د غني خان بابا سره ډېر زبردست کلام دی او د کلام نوم دی جون. چې خمار مستی ترې وځي شراب څه ترخي اوبه وي، چې سرور غرور نه وي دا جوندون جوندون د څه وي. چې خمار مستی ترې وځي شراب څه ترخي اوبه وي، چې سرور غرور نه وي دا جوندون جوندون د څه وي. چې د مینې زړه شي پاتې لکه ګل وي رژېدلې، یا شغله یا د نور و یا یو موټی د خزلې. چې د مینې زړه شي پاتې لکه ګل وي رژېدلې، یا شغله یا د نور و یا یو موټی د خزلې. چې په ژوند کې سخته نه وي لکه بې مالګې توام، چې په خوله کې خندا نه وي لکه ډک د خاورو جام. چې په ژوند کې سخته نه وي لکه بې مالګې توام، چې په خوله کې خندا نه وي لکه ډک د خاورې جام. چې ځوانۍ کې تکلیف نه وي لکه پټ میان کې توره، نه یې پړک شي نه یې شلنګ شي په زنګونو شي رنځوره. چې ځوانۍ کې تکلیف نه وي لکه پټ میان کې توره، نه یې پړک شي نه یې شلنګ شي په زنګونو شي رنځوره. چې آرام وي او سمان وي او یاري په جیداد وي، چې آرام وي او سمان وي او یاري په جیداد وي. خربانو هم شیرني وي هر تړو پړو فرهاد وي، چې آرام وي او سمان وي او یاري په جیداد وي. خربانو هم شیرني وي هر تړو پړو فرهاد وي. چې پیسر په خندا وشي هله خوږ راز او نیاز شي، چې د سپینو تورو جنگ شي ښکاره هلته کې عیاش شي. چې پیسر په خندا وشي هله خوږ راز او نیاز شي، چې د سپینو تورو جنگ شي ښکاره هلته کې عیاش شي. جون که تش پیرني سټل شي دا خو سپی هم شي سټلې، که تش نسل زیاتول وي دا غوا هم شي کولی. جون نه خېټه نه ماڼۍ دي نه ډېرې د سرو لالونو، نه یاران نه معشوقې دي نه باغونه نه ګلونه. جون نه خېټه نه ماڼۍ دي، جون نه خېټه نه ماڼۍ دي نه ډېرې د سرو لالونو، نه یاران نه معشوقې دي. جون خود دي په یو مخه غورځېدل او پاسېدل دي، جون خود دي په یو مخه غورځېدل او پاسېدل دي. ټکي سوز او ټکي ساز دی، ټکي سوز او ټکي ساز دی. څه خندل څه ژړل دي، جون په سترګو د عاشق کې پلوشه ده د خمار. جون په سترګو د عاشق کې پلوشه ده د خمار. په صحرا کې لټول دي د اشنا د کوڅې لار. غني یار د لیونو دی دا د غني خان بابا کلام او په اخره کې د غني خان بابا یو دو شعرونه. ورک د خاریو دی په بیده یې لټوه، ورک دی مطلب وي په خنده یې لټوه. ورک د خاریو دی په بیده یې لټوه، ورک دی مطلب وي په بیده یې لټوه. کور ته یې نږدې ومه خو بس لږ څه کې خطا شومه، پاسه ای زړګیه پاسه بیا یې لټوه. ښه ده وباد او وختونه مو په خیر.